Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, نن زمونږ organic chemistry unit 15 کې چې کوم ټاپک دی هغه دی coal as a big source of organic compounds. پرون مونږ چې کوم لیکچر ورکړو په هغې کې sources of organic compound باندې خبره وه او په هغې کې big source چې دی نو دا کول دی. نو نن زموږ خبره په کول باندې ده چې د کول نه ارګینک کمپاوند په څه طریقه باندې حاصلیږي. خو یاد ساتئ چې دا لیکچر اورئ نو ځان ته د سیکنډ ایئر بک هغه کولاو کړئ، هغه ورسره ګورئ. کول is a rich source of organic compound. دا مونږ پرون ویلو چې rich sources natural چې کوم دي په هغې کې یو کول دی چې هغې نه ارګینک کمپاوند حاصلیږي. اوس د دې لپاره خو طریقې ډېرې دي چې کول نه به ارګینک کمپاوند څنګه حاصلوي. خو دلته مونږ دوه غټې طریقې وایو، ستاسو کورس کې دوه طریقې شامل دي. یو طریقه ده destructive distillation of coal او بله طریقه ده conversion of coal to petroleum یا conversion of water gas obtained from coal to petroleum. نو destructive distillation of coal دا کومه طریقه ده؟ destructive distillation of coal دې ته وایي چې کول ته وسوځئ په ډېر high temperature او in the absence of air چې هوا موجود نه وي، نو دغې پراسس ته ویلی شي destructive distillation of coal. چې دا عمل ته وکړې نو د دې نه څلور غټ اجزا حاصل شي د کول نه. هغې کې یو دی کوک او دویم دی کول تار او دریم امونیکل لیکور او څلورم دی کول ګیس. بیا دا کوک چې دی نو دا ایز ا فیول په کار راځي. دا کورونو کې هم خلک استعمالي، فیکټرو کې هم استعمالیږي او زیات تر په انډسټریز کې استعمالیږي ایز ریډیوسینګ ایجنټ. هغه انډسټری چې هغې کې د معدنیاتو نه میټلز ایکسټرکټ کیږي نو هلته کې دا کوک چې دی دی به طور ریډیوسینګ ایجنټ استعمالیږي. دویم چې دی نو کول تار، دا هم یو اهم جز دی چې کوم destructive distillation of coal کې حاصل شي. دا ځان له بیا mixture of organic compound دی او د دې نه به ارګینک کمپاوند بیا جدا کوي په فرکشنل ډسټیلیشن یو پراسس دی په هغې. دا دې نه چې کوم کمپاوند حاصل شي نو هغې نه بیا سوپ، فیټس، ډایز، پلاسټک، پرفیومز، ډرګز یا پیسټیسایډز چې دي جراثیم کشه ادویات او ایکسپلوسیو بارود وغیره جوړیږي. فرکشنل ډسټیلیشن د دې کول تار چې وکړې نو دی به تا له نورو ارګینک کمپاوند درکړي لکه بنزین دی کې شته، ټالوین شته، ازایلین شته، فینول پکې شته، کریسول پکې شته، نفتالین پکې شته، انتراسین. دا ټول ارګینک کمپاوند دی او دا ډېر امپورټنټ دی انډسټریل لیول باندې او دا د کول تار نه حاصلیږي. بلکې بعضې ساینسدانانو ویلي چې 200 نه سیوا ایرومیټک کمپاوند دی په کول تار کې. دریم نمبر کې امونیکل لیکور، دا هم یو پراډکټ دی چې حاصل شي د destructive distillation of coal نه پس او دا اصل کې سلوشن فارم کې امونیا سلوشن دی، دې ته امونیکل لیکور وي. د ده بیا وروستو استعمال ډېر اهم دی لکه دی امونیم سلفیټ کې استعمالیږي، امونیم سوپر فاسفیټ جوړولو کې استعمالیږي او دا فرټیلایزر دی، کیمیایي کا دی. او څلورم پراډکټ مونږ ووایو چې کول ګیس دی. کول ګیس بیا ځان له مکسچر دی د هایډروجن او د کاربن مانو اکساید which is
کمبس چې بل یو خو دې سوځي مو، او د دې نه علاوه نور هم دې زموږ په کار راځي دا وروستو پراسس چې موږ وایو کنورژن آف کول ټو پټرولیم. نو لنډه دا شوه چې د کول ډسټرکټیو ډسټلیشن وکړې نو څلورو غټ پراډکټ حاصل شي او هغه ځان له بیا یې کې دننه ډېر زیات تعداد کې ارګینیک کمپاوند میلاویږي. یو خو دغه طریقه وه. دویمه طریقه چې د کول نه مونږه ارګینیک کمپاوند څنګه حاصلو، نو کول نه مونږه واټر ګیس حاصل کو. واټر ګیس چې دی نو دا بره چې مونږه ووایې کول ګیس چې دی د هایدروجن او د کاربن مناکساید مکسچر ته واټر ګیس هم ویلی شي. نو دا چې حاصل کې نو دغه مونږه کنورټ کو پټرولیم ته، او پټرولیم ته اوس څه پته هغه ځان له مختلفو ارګینیک کمپاوند نه جوړ دی. خو دې پراسس ته ویلی شي فسچر ټرانسچ پراسس. پراسس ته چې په هغې کې مونږه واټر ګیس کوم چې مونږ حاصل کو د کول ډسټرکټیو ډسټلیشن نه هغه پټرولیم ته کنورټ کو، نو دا چې کوم پراسس دی هغې ته فسچر ټرانسچ پراسس ویلی شي. او د هغې ریاکشن ستاسو بک کې 86 پیج باندې ورکړی دی 2n+1H2 جمع NCO د دې نه جوړ شي CnH2n+2+NH2O. دا n چې دی دا نمبر آف کاربن دی پکې. نو دا پراسس چې دی دې ته ویلی شي فسچر ټرانسچ پراسس the conversion of CO to alkane in presence of hydrogen involve hydrogenalysis of CO bond and the formation of CC bond. دې پراسس کې داسې وشي چې CO bond پکې ماتیږي او CC bond جوړیږي. لکه تاسو وګورئ CnH2n+2 دا فارموله ده د الکین. خو یاد ساتئ دې پراسس دپاره ترانزیشن میټل به طور کیټلیسټ پکاري، یعنی کوبالټ آیرن یا نیکل یا روتینیم، او ټمپریچر ول هم ډېر های پکاري 150 ډګري نه والې 300 ډګري پورې ټمپریچر دې کې پکاري. نو دا دویمه طریقه وه چې کول ګیس کوم چې بره مونږ حاصل کو د کول ډسټرکټیو ډسټلیشن نه نو فسچر ټرانسچ پراسس په ذریعه هغه مونږ کنورټ کو دغه ته هایدروکاربن ته، او هایدروکاربن زیات تر په دې کې چې کوم دي هغه الکینز دي، او الکینز چې دي نو د ارګینیک کمپاوند دي. اټ مینز چې د کول نه په دوو طریقو باندې ارګینیک کمپاوند حاصلیږي، یو په ډسټرکټیو ډسټلیشن او دویم په کنورژن آف کول ټو پټرولیم. ډسټرکټیو ډسټلیشن کې څلور غټ پراډکټ کوک، کولتار، امونیکل لیکور، کول ګیس حاصل شي. هغه بیا ځان له هغې کې ګڼ تعداد کې ارګینیک کمپاوند په مختلف طریقو د جدا کیږي. او دا دویمه طریقه فسچر ټرانسچ پراسس مونږ ووایو چې په دې کې دا کول ګیس کوم چې بر حاصل شي هغه مونږ کنورټ کو لیکویډ هایدروکاربن ته چې زیات تر هغې کې الکین. دا دوه طریقې وې د کول نه د ارګینیک کمپاوند د حاصلولو.